السلام علیکم زما دوست څنګه خې جوړی سيتي خله یره دا خلک دا وایډه ذکر دا اختر پښپې باندې اواغه ګولې چې راځي په واړه ماشومان لګي زنانه لګي مزور کیږي د خلکو لته څه پیغام ورکول غواړي یره دا خو تا ډېر خپل خبره وکړه د عوامو لپاره چې دور تاسو د عوامو غم دی او دور سره فکر دی یره بالکل ناجیزه ده بالکل ناجیزه ده چې ماشومان خار دی خلک ډزې کوي خامخا دا ګوله خو طرف ته ځي د چا په سر پرېوځي خامخا یو غریب په سر پرېوځي وروره د سړي په سر پرېوځي چې هغه ته شل شل او لس لس بجې پر غاړه وي وروره هغه چې کم دی وروره بیا د خپلو بچو ډېر زیات دغه نشي کولی او مړ شي غریب بې ځایه توی شي بالکل ناجیزه ده وروره بالکل چې کم تا سره په دې کې زما ورو اتفاق دی بالکل دا ډزې بندې کړی شي او ډېر ښه مهم دی چلولې دی او ستا ډېره مهرباني چې داسې د راپاڅېد د عوامو لپاره دی داسې د حق آواز پورته کړو اختر پشپا باندې ڈزی او کی او پخپل کور کی خوشحالی مناو کی خود بل پکور کی غم مناو کی آغا وای ڈزو باندې زنانو لگی معشومانو لگی او ډیر مازور شو ډیر پسپتالونو کی پراتی غریب خلکی نو دا خلک چې دا ڈزی کوي نو دا خکی کبت کوي یارا بالکل ناجیزه خبره ده ضرور خپل کور کی خوشحالی او کی د بل په کور کې روړه غم روړي بل کور کې روړه غم جوړ شي دا هغه چاته پته لګي چې په کور کې غم جوړ شي او چا چې ګمدا ګولې پړ باندې سګلي بالکل ناجیزه ضروره ډېر ناجیزه ضروره بالکل د بندې کړې شي دا ډزې مزي او دا نه بالکل خلاف چې مې مستا ډېر مهرباني چې ترالې او داسې او د حق आवाज پورته کړو ډزې خلاف یاره ستا ډېر مشوب دغه مهرباني ډېر ډېر مهرباني مننه جی مننه خوشاله السلام علیکم روړه وعلیکم السلام روړه دا وای ډزې چې کی کړل خلک د اختر پښپا د خېدی کې بدې دي یاره دا بدې دي دا وای ډزې اختر پشپا باندھے ڈیر خلق دا وہی گولے ڈز کی او پاغی باندھے معشومان زنانا معذور کی گی لگی بھی گناہ خطا تاغه خلکو له سپې کام ور کول غواړي چې کوم دا وای ډزې کوي میرا شکر الحمدلله اختر خو د خوشاله کار دی خو د خوشاله مطلب دانه دی چې بل غم د معنی غم معنی بدل شي او میرا باندې د خلکو کې چې کمې پیسې دا پډه زو ما د دې کاټو سو ما د سو باندې خاره پیدا دی یو غریب لور کې څه پیدا نه شه بس شکرانه دی چې دوه کار شته نه مونږ د خوشاله یو کې دا نه خبر پنه شوې ده چې بزول کار یا بس کار دی هیڅ پیدا نه شو نو سانه شته دا وی ګورې خو ما خاره یو تر ته خوبه غورځيږي خو ما خاره خبره غورځيږي جہانگیر بھائی اختر پشپی باندھ خلق ڈز کئی کہنا پدی اوئی گولو ڈیر معشومان ڈیر زنانہ لگی تھی پیغام سو اور کل گوڑے خل گولا ڈیر زنانہ ڈیر معشومان معذور شوی دی مہربانی جی میاجی صاحب داخل اوائی ڈز کئی او دی اوائی ڈز لاس ډیر معشومان ډیر زنانا کنڈم شوی دی ډیر مزور شوی دی عوام ته څه پیغام ورکول غواړي بسم الله الرحمن الرحیم دا عوام ته دا پیغام ورکوم چې کم ډز کوي پدی او خور غریب ته کپڑے والے ودا اختر میټی ورته والے ولی چې پدی ډز باندې سو بے گناہ خلق لګي معشومان لګي پلار لګي غریبان یتیمان شي دا ډز نه دی پور پکار کم یو پیسې خرج کوي دا غریب خلکو لور مهرباني جی مهرباني دا رکه خبر وره دا سبانه بل ورځ اختر دی غالبا د پیر شي یا د توار شي او دا خلک وای د ځکه دې باره کې څه ویل غواړي را دی او بس دا خبر کوم چې ډس خښ نه دی په لار چې کوم څه غوې د ځکه د چا به ورو خور د چا به مین دی د چا به سي چاو لګي دا خبر نه ده زما دا درخواست چې هوی د سره کوي ما مهرباني جی مهرباني السلام علیکم رورا وعلیکم السلام یاره د اختر پښپ خلک دا وای د ځکه دې د ماشومان لګي زنانه لګي ساروی لګي دا خه خبره ده کبه ده دا خبر نه ده کورونو کې ماشومان زنانه دا پیو لګي بلار یو سړی روانې سکندري بوډاګانی بلار و لګي خکار نه دی جی مهرباني جی مهرباني دلته یو دکاندار نه سیدا غلبم ته پوس کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی کلیوال د اختر پښپ باندې خلک دز کوي کنه او دې د ډډ ولا سټیر ماشومان کندم شوی دی ډیر مازور شوی ته څه ویل غواړي یاره جواب بالکل مې نه څه بدل خبره دي چې سړی وایي دا دې کوي سو کور پر دې لاس سو کلار دې ګرځي رو رو لګي دا زمونږ تیر کلیوال دې تیر سیزن کې لګي دلو او بیا دې رو کور ټول غمو نو دا خبره نه ده چې دا څه دې